قناری راش چې پار کور کې موماری راش غریب کې ټول را سٹارټ کې او چلې اله په کور ته ترکاری راش غریب کې ټول را سٹارټ کې او چلې اله په کور ته ترکاری راشي دې مهنګای د غریب جون تبا کا لا ک په کور کې بیماری راش دې مهنګای د غریب جون تبا کا لا ک په کور کې بیماری راشي او غریب دو درې راته بیا رزق نخره د بجلی بل چې سرکاري راځي ډېر ښه دا ورنه غریب دو درې راته بیا رزق نخره د بجلی بل چې سرکاري راشي او کله چې وخت د الیکشن شروع نو موږ له پنجاب نه باپاري راشي کله چې وخت د الیکشن شروع نو موږ له پنجاب نه باپاري راشي سو به موږ ځانګو د غفلت ځانګو کې کله به موږ کې بیداری راشي ډېر ښه دا ورنه سو با من زنگو ده غفلت زنگو که کله با من که بیداری راشی سید خان استا قدر باغا کویه چه بسمج که شعری راشی زبر زبر معلومی گی چه ده غم لیدل نده چرت یار ده پا قسم لیدل نده زکنم ده ایتم بمر سهتق لیتا ده مست استرگو بم لیدل نده خلق انداتا ده هر درنگ ده که جوری گی لا بشر ده ده گلفم لیدل نده پس او سپا علمو که ناپو تا علمو که علم لیدل نده او ده سید خان مخلا مرا ذرکی با می بیا بجاری تالا سم لیدل نده